زنگ بزن صدا بچه بسید. صدرالدین داره خو صدرالدین صدای بچه بایی صبر جی اوکی کم بله پیشکه خو با کورت نهی داره غلی نه پیشکه چنگ او وقت آقاد پا دیوال بانده ناسته دا آقاد او اخو راغلی دا چیر تا دی خوش اکرلا چنگ دی پیشکی پختنه که چیر تا دل سار سی تلیلی تروس پولی نهی راغلی زه خو داسې جای کې یم چې نه کته پېژنم نه پورته پیشکه مې خوڅې کړه پیشکه راښکه وتښتېده اوس پیشکه دا تلیفون ورکړه چې په کومه لاره درغلې ده چې په همغه لاره درسم کړه ګرانو شاګردانو مخکې له دې نه چې نوی درس شروع کړو لومړی به د تاسې کورنۍ وظیفې وګورم چې څومره راوړي دي د لیکنې مودې کنه حمزه جانو جکسا کورنۍ وظیفه دې راوړې خدای پاک دې نه فریدا ته انا سر جکسا تا کورنۍ وظیفه راوړې نه خدای پاک دې تا ته هم دې نیکو هدایت وکړي څه به ووایم نور نو کورنۍ وظیفې ولې نه راوړې خو ورځ ټوله په کور کې تېروئ نیمه ورځ په مکتب کې او نیمه ورځ په کور کې اقلا کورنۍ وظیفه خو لیکه کنه معلم صاحب خدای دې ماته هم دې نیکو هدایت وکړي زه غواړم خپله دروازه د قمق کو خلکو په مخ وتړم دا خو سمه ده ته به کومه لار باندې کور ته ننوځې ډیره درته راواخیستله نو خدای دې وکړي چې ښه سوی کوم زه راور سره سمندر دې څنګه سوی درته راخلاصم د پچکارۍ دي تورې قوي قوي پچکارۍ دي یعنې یوه پچکارۍ هم باید ډېره نه سي دا پچکارۍ په خپل وخت باندې باید نه سي او پچکارۍ صحیح باید نه سي زه راواخلم دا پچکارۍ نه پچکاری هم ټولې دي ما وې دا ډېرې قیمت هم وي خو خیر تاسو ته به مې ارزانه حساب کړم نو کېږي 50 روپۍ کېږي تاسو سره 50 ګونده که سلګونده مونږ سره سلګونده نو زه به دا میده پیسې تاسو ته له کومه کړمه نو راځه یوه بله پچکاری به هم درته وکړمه چې دغه میده پیسې ما سره نه پیدا کېږي اوس به له کومه کړمه دا یوه بله به هم درته وکړمه میده پیسې چې نه وي همداسې پچکاری به هم پچکاری هم ورته یار مالیم سے پسے پر بند دی سخ خپا کڑما کرشتہ د تو ہے میں سر جان زب سخ خپا سو زکر مال سے پر نخ کتا نمرانہ در لو دل سے بات نہ کرے